سلامونه کې هیله بیا هم ټول درنو او عزتمند هیوادوالو ته ورسیږي په دې هیله چې د روژې په دغه مبارک میاشت کې تاسو ټول راته خوشاله او روغ رمټ اوسئ خوګو رحیم زای تاسو ورور یو ځل بیا په دې شکیدلی چوپال او شکیدلی خیمه کې ده خو د خیمه په اړه څنګه وایم ځکه داسې ډېرې خیمه داسې ډېر چوپالونه چې تاسو ولیدل خو نن به ما د زړه ګورئ د موقع چې مور مې څومره په زړه دردېدلې ده څومره زړه کې درد لري اوس هم سلګۍ وهي لیدونکو لومړی یادونه کوم چې د شان عزیزي ورور مرسته چې د شپږو غریبو کورنیو سره یې د سویډن څخه د خوراکي توکو مرسته کړې وه چې نن څلورمې کورنۍ ته راغلی راځئ له دې وروسته نور د مورکۍ پیغام واورئ مورکۍ په زړه دې څه درد مې زړه دالی چې خاوند مې مړشو په پردي کفن کې خښ شو ماش مې خوري او غریبي مې زه ستاسو چې ما سره ښه کوئ الله تعالی دې تاسو سره ډېر ښېګڼه وکړي الله دې دې ته یوه ستاسو ته په هغې دنیا میلاو کړي د هغې روژې رمضان په خاطر بې معنه انسان داسې خبرې کوي د هغې روژې په ورځ او د زر والا تسبۍ را سره ده او نه بې معنه ګرځېدلې یم خدای دې تاسو سره ښېګڼه وکړي چې موږ غریبانانو سره وکړو نوم دارو شته نوم درمان شته یو بچی هم د هغه لیوانۍ دی واړه بچي راته پرېښي دي کله رانه طلاق غواړي کله رانه ډوډۍ نفقه غواړي او زه په جان کې تاسو ته غیر د الله نه سوال مې تاسو ته دی چې څه راسره کوي خدای تاسو سره ښه وکړي ستاسو دې په قای پای قدم کې تمام شي هغه جنت دی الله تاسو ته درکړي چې موږ سره کوي ځوانیان یم روزي شه خدای تاسو سره ډېر ښېګڼه وکړي چې زموږ فقیرانو سره کوي زموږ زاړه چې ماشو پاک وخوړلو او ډېر زبه زبه یم الله مې ګوري او زه روپو تسبۍ مې په لاس کې دي چې غیر د الله نه بل هېڅ سره نشته چې تاسو موږ سره ښه کوي تاسو سره دې پاک پروردګار ښه وکړي او تاسو ته دې خدای ډېره ډېره تېره درکړي نړۍ مننه کوم لیدونکو د مورکۍ پیغام تاسو واورئ د په زړه ډېر دردونه او دا دردونه موږ او تاسو خامخا ژړوي خو راځئ د دې ژړا څخه به ځان وساتو د دوی وخت کې به پاکې کړو مورکۍ په زړه ډېره دردېدلې او ډېره سوری ده ډېرې زړه ډېر زخمي ده لیدونکو خبرونه پای ته رسېږي که څوک مرسته کول غواړي او سره د ټولنې شمېره مه هېروئ د سکرین په پرده یې ګورئ نور تاسو ټول په پاک خدای سپارم الله پامان